یو دو داسې خبرې یو دو داسې کارونه چې یو سړی ته نه دی کول په کار د هغې په باره کې د ښځې نه پوښتنه وکړي یا هغه کارونه ښځې سره وکړي ځکه چې ښځه هغه کارونه د خاوند نه همیشه پټ ساتي او پټ یې ساتل غواړي یا د سړو نه یې پټ ساتي د ټولو نه اول قدرمنو که وکتل شي نو ښځه یو داسې مخلوق دی چې په کور کې په هغې باندې هر څومره سخته تیریږي کله هم هغه د خپل کور والو ته اصلی وجه اصلی خبره نه کوي او هغه د دغه دردونو زغملو یو خاص هنر لري او خپل ځان ته اذیت ورکوي که کله ترې نه پوښتنه وشي چې څه چل شوی دی ولې ژاړي نو هغه وایي چې په سر مې درد و او یا هغه د مور په وړاندې هم نه ژاړي یعنی که هغه واده کړې ښځه وي نو هیڅکله هم د مور په وړاندې هغه فریاد نه کوي هغه د خپلو رونو رازدار هم جوړیږي یعنی د خپلو رونو رازونه هم ځان سره ساتي تر دې حده پورې چې ته خاوند زړه هم ساتي خو په دې کې یو څو داسې کارونه هم دي چې د هغه کارونو په باره کې ښځه بیا هم چاته حال نه وایي او پټ یې ساتي په دې کې لومړی خبره چې دا هغې نه به خو تاسو ټول خبر یې چې د ښځې نه هیڅکله هم د عمر پوښتنه مه کوئ که هغه د دیرشو کالو وي او تاسو ترې د عمر پوښتنه وکړئ نو اول خو هغه عمر نه وایي که بیا ووایي هم نو یا به وایي چې شپاړس کاله عمر مې دی یا پنځلس کاله اصلي عمر هغه هیڅکله هم چاته نه وایي نو په دې وجه باندې نه دي کول په کار چې د ښځې نه د هغې د عمر په باره کې پوښتنه وکړی شي ځکه چې هغه هیڅکله هم چاته صحیح عمر نه وایي او دویمه خبره لکه مونږ چې مخکې ذکر کړله د هغې په زړه کې ډېرې زیاتې خبرې وي که هغې په کور کې خپل خاوند سره څه مسایل وي نو بیا هم هغه واضحه خبره خپل مور پلار ته نه کوي خپلې کورنۍ ته نه کوي نو د هغې د زړه خبرې په زړه کې پټې پاتې وي هغه هیڅ چاته هم د زړه حالونه نه وایي اگر که ټولې ښځې داسې نه وي خو ځینې ښځې وي چې هغه مضبوطې ښځې وي او خپل رازونه پټ ساتي نو داسې ښځو بیا دغه راز پوښتنه کول نوی په کار ځکه چې هغوی بیا ویل ښه نه ګڼي په آینده کې له نورو همدغسې معلوماتي او تعلیمي ویډیوګانو لپاره دا چینل خان کلیک ضرور سبسکرایب کړئ.